Plastids. What are plastids? These are mostly pigmented organelles found in plants and some alga members. Plastids څه شی دی؟ Important organelle of the cell found mostly in plants, in all photosynthetic plants and in certain members of the alga, and mostly pigmented. Plastid داسې organelles دي په سیل کې چې دا زیات تر pigmented دي، مطلب مختلف کلرز لري، مختلفو کلرز لري. په animal cell کې plastids نه، جبکې په all plant cell کې او specially په photosynthetic plants کې plastids یې. ٹھیک شو، د هغې سره سره په سم الګا ممبرز کې هم تاسو سره plastids موندې کېږي. ٹھیک شو. First of all, the plastids were discovered by Ernest Haeckel. د ټولو نه اول plastids چې دا چا ډسکور کړي؟ Ernst Haeckel. په سیل کې for the first time plastids چې دا چا لیدلي؟ Ernst Haeckel. ERNSTHAECKLE. Ernst Haeckel for the first time discovered the plastids. All the cells which have plastids, then these plastids are mostly found in three main types. They are the chloroplast, the chromoplast and the leucoplast. The first one is the chloroplast. Here the chloro is taken from the chlorophyll. The chloro has been taken from the chlorophyll and the plasts has been taken from the plastids, which means that these are those plastids which contain an organic compound chlorophyll. Chloroplasts هغه plastids دي چې په دې کې تاسو سره یو organic compound موندې کېږي چې هغه موږ سره څه شی دی؟ chlorophyll. او chlorophyll کې دا ability ده چې دا sunlight تاسو سره trap کوي. sunlight چې دا تاسو سره trap کوي. ٹھیک شو؟ او چې sunlight دې trap کړه نو دې تاسو سره energy trap کړه. او دغه انرژي چې دا بیا په فوټوسینتھیسس کې د کاربن ډای اکساید او د واټر د کمبینیشن لپاره استعمالیږي او فوټوسینتھیسس پکې کیږي. ځکه چې په فوټوسینتھیسس کې بانډینګ کیږي and bonds need energy او دا انرژي پلانټس ته د سنلایټ نه ملاويږي. او په پلانټس کې کلوروفیل یو داسې ارګینیک کمپاوند دی چې دا تاسو سره دغه سنلایټ یوټیلایز کولی شي، دغه انرژي ځان سره ټریپ کولی شي او مخې ته به دا په فوټوسینتھیسس کې استعمالیږي. ٹھیک شو؟ کلوروفیل څه شی دی؟ دا یو ارګینیک کمپاوند دی which has the ability to capture the sunlight. ٹھیک شو؟ by structure دا د هیموګلوبین په شانتي سټرکچرز لري. هیموګلوبین څنګه سټرکچر لري؟ په منځ کې داسې آیرني د فرس آین په فارم کې چې کله په آیرن باندې دوه ډبل پازیټیو چارج اټ از کالډ as ferrous ion او چې کله درې شي نو اټ از کالډ as the ferric ion. ٹھیک شو؟ د هغې نه غیر چاپېره تا سره څلور ټیټرا پایرول رنګز اټی شي. بالکل. ٹھیک شو؟ په هیموګلوبین کې په دې منځ کې آیرن لګېدلی دی، جبکې په کلوروفیل کې دلته میګنیشیم لګېدلی دی. په کلوروفیل کې دلته میګنیشیم لګېدلی دی. بقایا سټرکچر آلموست د کلوروفیل او د هیموګلوبین چې دی دا سیم دی. ٹھیک شو؟ کلوروفیل مختلف ټایپس لري. کلوروفیل A, B, C, D, E and بیکټیریو کلوروفیل. بیکټیریو کلوروفیل دا چې کلوروفیل چې هغه صرف په بیکټیریل سیل کې موندې کېږي، جبکې موږ چې د کوم کلوروفیل خبره کوو نو هغه موسټلی یا به کلوروفیل A یا به کلوروفیل B. ٹھیک شو؟ په هایر پلانټس کې. ٹھیک شو؟ د دې نه علاوه په کلوروفیل A او په B کې څه فرق دی؟ په کلوروفیل A کې دا فرق دی چې په دې کې میتایل ګروپي CH3، جبکې په کلوروفیل A B کې تاسو سره کاربونایل ګروپي CHO. carbonyl group C double bond OH. This group is called as the carbonyl group. په کلوروفیل B کې تاسو سره کاربونایل ګروپ جبکې په کلوروفیل A کې تاسو سره میتایل ګروپ کوم چې CH3 دی. نور کیمیکل فارمولا د دواړو چې دا هغه بالکل یو شانتي ده. کلوروفیل A chemical formula of C55
H72O5N4 Mg دا کیمیکل فارمولا لري کلوروفیل A، جبکې کلوروفیل B چې دی هغه کیمیکل فارمولا څه لري C55O5N4 Mg میګنیشیم دی کنه ٹھیک شو، جبکې کلوروفیل B چې دی هغه کیمیکل فارمولا of C55H70O6N4 Mg لري کلوروفیل B. د کلوروفیل A کیمیکل فارمولا چې دا C55H72O5N4 Mg ده، جبکې د کلوروفیل B کیمیکل فارمولا چې دا C55H70O6N4 Mg. موږ اوس دلته فرق څه وی چې په کلوروفیل A کې CH3 ګروپ دی کنه او په کلوروفیل B کې CHO ګروپ دی کنه، نو فرق به جی کاربونایل ګروپ سیکنډ ایئر کې به ان شاء الله په ارګینیک کیمستري کې تاسو دا ټول فنکشنل ګروپ سیده په ډیټیل سره وایي. ها کاربونایل کمپاونډز هغه کمپاونډز دي چې په هغه کې دا ګروپ CHO ٹھیک شو. موږ څه وی چې فرق څه دی د CH3 او د CHO دی کنه، نو په CH3 کې تاسو 3 هایدروجن دي او په CHO کې تاسو یو هایدروجن نه دی، نو دیټس وای دا کلوروفیل A is higher in 2 hydrogens، بدلته 72 دی او دلته 70 دی ٹھیک شو. کاربن خو دلته یو دی دلته یو دی، نو 72 in each chlorophyll ٹھیک شو. بل دلته کې اکسیجن یو دی او دغه اکسیجن نشته، نو په کلوروفیل B کې تاسو شپږ اکسیجن دی او دلته 15 اکسیجن دی ٹھیک شو. پوهیږئ کنه. and the basic function of the chlorophyll is to trap the sunlight and use this sunlight in onward photosynthesis ٹھیک شو. no that's why the chloroplasts are called as these plasts are called as the chloroplast because they contain the organic compound chlorophyll ٹھیک شو. structure لای راځو چې د chloroplast structure څنګه دی. no by structure each chloroplast has 3 major parts. number first envelope, number second stroma, and number third granum ya grana are the thylakoid membranes. By structure the chloroplast amongst are 3 important hissi: an envelope which actually surrounds the chloroplast, a stroma or the matrix of the chloroplast which is called the stroma which is actually the cytoplasm of this organelle, and the thylakoid membranes and the granum which have arranged themselves in grana. Let's suppose da ma sara chloroplast the the outer membrane chi de da ma sara chi de da envelope the ya envelope the او دا تاسو سره ډبل ممبرین دی، دا تاسو سره څه دی ډبل ممبرین دی، مطلب چې دا انویلپ په خپل 2 ممبرینز لري، دا انویلپ په خپل 2 ممبرینز لري، دا اوټر اینڈ دا انر ون ٹھیک شو. د انویلپ نه لاندې چې کوم دا ټوله حصہ ده which forms most of the part of the chloroplast is called as the matrix or the stroma. Stroma is a specific word for the chloroplast ٹھیک شو. جبکې په دې stroma کې موږ سره دنده membranes دي، هغه ته موږ thylakoid membranes ویو، او دې membranes ځان داسې ارینج کړی لکه چې ته سیکې په یو بل باندې لا پاسه کېدی، کاینز په شکل لکه چې ته سیکې په یو بل باندې لا پاسه کېدی، دې membranes ځان داسې ارینج کړی لکه لیټ سپوز زم دا داسې دي یا بوجي چې پرتی سپیس پکې راځي ٹھیک شو. سیکي خو جدا ده چې لکه فیکس په ورغلي کنه، خو لکه اپیرنس د دې بالکل داسې چې ته د مایکروسکوپ په شک په منی ګوري، په مایکروسکوپ کې خو باغړو کې سپیس ساده نه ښکاري کنه، مایکروسکوپ په مدد سره چې ته ګوري نو ته بر وای چې د سیکي په یو بل باندې لا پاسه پرتی دي. each membrane is called thylakoid membrane. thylakoid membrane. او چې کله 50 یا د 50 نه لږ زیات thylakoid membranes جوړ شي نو د دې نه چې کوم سټرکچر جوړیږي دې ته موږ ویو ګرینم، څه شی ورته موږ ویو ګرینم ٹھیک شو. نو څنګه چې دلته thylakoid membrane ځان ارینج کړی دی، نو د قشنته کې دلته کې thylakoid membrane ځان ارینج کړی دی، نو یو ګرینم دلته دی، یو دلته دی، یو بل ځای کې دی ٹھیک شو. او دا ګرینم چې دی دو په یو بل ممبرین باندې د یو بل سره اټیچي، هغه ته موږ ویو انټرګرانم، او یو ډیرو ته موږ بیا ویو انټرګرانا. څنګه چې دا سنگولر ګرینم دی پلورل ګرانا دی
ټیک شو د قشن ته کې دا ممبرینز دی بل ممبرین په مدد سره یو بل ته اٹیچ چې هغه ته مونږ ویو انټر ګرانا او اکچولی دا کلوروفیل چې موږ سره نو دا په دې تایلاکاید ممبرینز کې دا کلوروفیل موږ سره په چا کې په دې تایلاکاید ممبرینز کې and if you know that the photosynthesis has two basic steps, the light reaction and the dark reaction, and the light reaction needs the sunlight and the sunlight is captured and utilized by the chlorophyll only. That's why we can say that granum or the thylakoid membranes are the sites of light reaction of photosynthesis. Granum या thylakoid membranes is the photosynthesis कम photosynthesis site थे the light reaction څنګه د لایټ ریاکشن ما تاسو په سٹارټ کې وی چې په پلانټ کې او د پلانټ په سیل کې د لایټ انرژي د یوټیلایزیشن لپاره د کلوروفیل نه علاوه بل هیڅ نشته او دغه کلوروفیل تاسو سره په ګرینم یا په تایلاکاید ممبرین کې دي نو لایټ ریاکشن تاسو سره په تایلاکاید ممبرین یا په ګرینم کې کیږي جبکې میټرکس چې دی په دې کې تاسو سره خپل ډي ان اے رایبوسومز او انزایمز او دغه انزایمز چې دي هغه د ډارک ریاکشن اف فوټوسینتھیسس لپاره ذمہوار دي د کاربن ډای اکساید فکسیشن چې کیږي د کاربن ډای اکساید فکسیشن چې کیږي د واټر سره چې تاسو سره ګلوکوز جوړ کی ٹھیک شو نو دا تاسو سره په څه ځای کې کیږي په میټرکس کې یا په سټروما اف کلوروپلاست کې نو سټروما از د سایت اف ډارک ریاکشن اف فوټوسینتھیسس while thylakoid membrane or the granum is the site of light reaction of photosynthesis پوهیږئ که نه د دې نه علاوه په ډي ان اے کې تاسو سره ځان لا ساري په دې کلوروپلاست کې تاسو سره خپل ډي ان اے دی جسټ لایک مایټوکانډریا د مایټوکانډریا په شان دي تاسو سره خپل ډي ان اے دی نو دا هم تاسو سره یو سیلف ریپلیکیټینګ ارګانیل ده سیلف ریپلیکیټینګ د په خپل پته لګی چې یاره وین ټو ریپلیکیټ چې زه کله ریپلیکیټ شم نور ارګانیلز ته څنګه چې تاسو ما په مایټوکانډریا کې ویلو دے ګیټ ډایریکشنز فرام the nucleus because all the informations are actually stored in the DNA which is in the nucleus no information بس سلتا ټول information چې دی هغه به د nucleus نه راځي د DNA په مدد سره موږ یو کنه چې nucleus is the control center of the cell it controls all the activities of the cell نو replication چې دا یو activity ده نو نور organelles ته هم information د replication لپاره د nucleus نه راځي because the nucleus is DNA په nucleus کې بل څه کمال نشتی او دا DNA دی پکې ٹھیک شو او موږ یو چې مایټوکانډریا اینڈ کلوروپلاست آر سیلف ریپلیکیټینګ ارګانیلز بیکاز دے هیو دیئر اون انډیپندنٹ ڈی ان اے دیٹ ڈی ان اے ډیټیکټس when and how to divide how to replicate how to control its own activities ٹھیک شو رایبوسومز چې په دې کې هغه هم تاسو سره څه 70 اس رایبوسومز دي هغه د بکټیریا چې کوم یا د پروکاریوټس چې کوم رایبوسومز دی هغه رایبوسومز په دې کې مونږ کېږي نو د څه حد پورې خپل پروتین سینتھیسس هم کولی شي ډي ان اے دی پکې او رایبوسومز دی پکې پروتین سینتھیسس لپاره خو د نور څه ضرورت نه وي د ډي ان اے ضرورت دی چې هغه میسنجر آر ان اے ته کنورټ شي او بیا د رایبوسوم ضرورت دی چې هغه بیا میسنجر آر ان اے او ټرانسفر آر ان اے د یو بل سره بایندینګ کوي او تاسو سره امینو اسید جوړه مخې ته پروتین سینتھیسس چې دی دا تاسو سره کېږي ټیک شو ها function of chloroplast today the most important function of chloroplast is photosynthesis photosynthesis د دې د ټولو نه امپورټنٹ فنکشن چې دی هغه photosynthesis دی کله photosynthesis لایټ ریاکشن دی او که ډارک ریاکشن دی او دواړه تاسو سره په کلوروپلاست کې کېږي ټیک شو پوهیږئ که نه او هغه ارګانیزم چې they don't have chloroplast no they cannot do photosynthesis that can't prepare their own food and their mode of nutrition is then heterotrophic but those organisms which have chloroplast they have the ability to do photosynthesis to produce their food and their mode of nutrition then comes to be autotrophic دا بیا تاسو autotrophic ټیک شو پوهیږئ په کنه ها نو په پلانټس کې او په د الګا په سرټن ممبرز کې موږ سره کلوروپلاست مونږ کېږي ځکه دغه ارګانیزم چې دی دا autotrophic دی او په انیملز کې نشته په بیکټیریا کې نشته په فنجای کې نشته په بعض بیکټیریا کې شته په بعض کې نشته autotrophic بیکټیریا پکې شته ٹھیک شو خو موستلی خبره من کوو داسې په پروټیسټس کې نشته نو هغه خپل خوراک په خپله نشي تیارولی د دوی د ایبیلیټي چې کومه ده د دې پلانټس او د الګا هغه د دې کلوروپلاست او د دې کلوروپل د وجې نه د دې نه علاوه بوټو کې چې کوم شین رنګ ښکاري اټ از ډیو ټو د کلوروپلاست
ولې بوټي چې دی هغه شنه ښکاري ځکه شنه ښکاري چې په دې کې کلوروفیل دی او په کلوروفیل کې دا ایبیلیټي ده چې دا د ویزیبل لایټ بقایا ټول پورشن چې دی هغه لږ یا ډیر ابزارب کوي خو ګرین لایټ چې دی هغه ټوټلی ریفلیکټ کوي او موږ ته یو چیز په هغه رنګ کې ښکاري کم رنګ چې دنه ریفلیکټ کیږي initially it was thought that the light first falls on the object first falls on the eyes and then reflects back to the object and we can view that particular object, but later on the Muslim scientist Ibn al-Haytham came and he concluded that the light first falls on the object and the reflected portion of the light then comes on the eyes and then we become able to see that particular object. No violet light, the visible light تاسو ته پته لري چې پای کې و بیسیک رنگونه دي ټیک شو ویت ګیار فارمولا باندې خلک یادوي وایلټ انډیګو بلو گرین یلو اورنج اینڈ ریډ نو په دې کې دا تقریبا ټول رنگونه چې دي دا د څخه پورې لګ یا ډیر ابزارب کیږي خو گرین لایټ چې دا ټوټلی ریفلیکټ کیږي نو ځکه موږ ته دا بوټي چې دي دا شنه ښکاري په ژمي کې چې کله د بوټو نه لیوز وغیره کلوروپلاست لیوز لاړ شي نو دا زیاتر په لیوز کې بیا نو بوټي چې دی هغه ته هغه شینوالی چې دی هغه نه درکوي پوه شوئ په کلوروپلاست باندې ښه ورپسې کېنه پوهه ده ورپسې دی کروموپلاست ښه chromoplast. The word chrome means color and the plasts means the plastids. So the chromoplasts are colorful plastids. They are colorful plastids. chromoplast چې دي دا موږ سره colorful plastids دي او هغه ټول کلرز چې هغه تاسو سره په بوټي کې مونږ کېږي other than green no they are actually chromoplast په پلانٹ باډیز کې چې د شین نه علاوه تا سره د بوټي یا د هغې څه لیوز یا فروټس وغیره دا په هر رنګ کې چې ښکاري نو هغه رنګ د څه د وجې نه دی د کروموپلاست د وجې نه پوهېږئ که نه ښه they are plastids. The chromoplasts don't have chlorophyll but they have other pigments which depends upon the stage and the life cycle of the plant. په مختلف stages کې دا چې د خپل رنگونه چې دا څه کوي دا بدلوي ټیک شو chromoplast د پلانٹ باډي لا مختلف کلرز ورکوي او دغه کلرز د وجې نه chromoplast دی یو څو امپورټنټ فنکشنز کوي کوم امپورټنټ فنکشن کوي یو خدا په پالینیشن کې هیلپ کوي او دویم دا په ډسپرسل اف سیډز کې هیلپ کوي د تخمونو په خورېدو کې د یو ځای نه بل ځای ته ټیک شو په پالینیشن کې څنګه هیلپ کوي پالینیشن موږ ته پته ده چې دا په 3 ایجنټس په مدد سره کېدی شي د 3 ایجنټس په مدد سره د انسیکټس په مدد سره هم کېدی شي د وایند په مدد سره هم کېدی شي او د واټر په مدد سره هم کېدی شي ټیک شو نو کم پالینیشن چې د انسیکټس په مدد سره کیږي نو په دې کې مین رول د چا دی په دې کې د کروموپلاست دی څنګه د کروموپلاست دی د کروموپلاست د وجې نه دغه فلاور چې دي دا مختلف قسم رنګونه اختیار کړي برایټ سرو یا پینک یا یلو ټیک شو ګلونه په دې رنګونو کې که نه نو دا انسیکټس چې دا برایټ کلرز ویني نو دې کلرز د وجې نه دوی چېرته دغلته ما سره نیکټر دی کوم چې د دو خوراک دی جوس ټایپ ټیک شو نو د هغې دپاره د دغه نیکټر د حاصلولو دپاره دو راشي دی فلاور ته خو اټریک چا کړو اټریک د پیټلز کړو کوم چې تاسو د کروموپلاست د وجې نه دا سپیسیفیک رنګ یې اختیار کړی دی ټیک شو چې دا انسیکټس راشي د نیکټر دپاره نو باقي میکانیزم باندې تاسو پوهیئ چې نیکټر راشي نو دا پولن گرینز چې د داسې قسم فلاورز هغه سټیکي هغه انخطو والی ټیک شوه نو چې انسیکټ واپس ځي نو دا پولن گرین چې دي they get attachment to the bodies of these insects and whenever these insects move to the other flower and reaches to the stigma then they are specialized their stigma are also of various shape if you remember your 10th class biology the characteristics of
انټاموفیلس فلاورز خصوصیات چې دا غي سټیګما چې هغه مختلف شکلونه لري نو دا انسیکټس چې هغه ته موومېنټ کوي نو دا پولن ګرینز دغه ته پاتې شي او دغه پروسس ته چې پاغه کې د ان تر موږ سره پولن ګرین سټیګما ته دي ته موږ پالینیشن ویو او چې هغه انورډز د فرټیلایزیشن او د پروډکشن اف سیډ او د فروټ بیس دی جی یو دا د سټیګي په کار دی بل دا هم سټیګي څنګه راځي پولن ګرینز چې سټیګي او بل دا هم سټیګي نو الته خو پولن ګرینز نه کنا لکه موږ خو خبره داسې کوو چې د سټیمن نه په پولن ګرین تاسو ته څه ځای ته راځي سټیګما ته ټیک شو څه ځای ته به راځي سټیګما ته دلته به دلته پولن ګرینز اونخلي دی به کېدای شي دی تا سره بل پولن دغه ان تر تم لاړ شي دا نو بیا خو به پالینیشن نه کېږي خو چانسز دا هم شته که نه چې دی سټیګما ته لاړ شي ځکه یو ګل دی په هغې کې کارپل او ان تر چې هغه بلکل یو بل سره داسې کلوز دي ټیک شو نو که دی سټیګما ته راشي چېرته نو په دې سټیګما کې ویریس شیپس لري دا سټیګما ټیک شو نو انسیکټ چې واپس ځي نو پولن ګرینز کې دلته کې پاتې شي پوهېږي که نه دا پاتې چې شي نو دا د سټیګما د ویریس شیپ د وجې نه پاتې شي رف ټایپ بل فلاور کې خو پولن ګرین سټیکی خو په سټیمن کې به بار په انتر کې به کنه په سټیګما کې خو به نه په کارپل کې خو به نه کنه سټیمن اور کارپل آر ټو ډیفرنٹ پارټس اف د فلاور کده التا اون خجوالته به پر نور خلی که پولن ګرین ساری د سټیمن طرف ته لاړ جوالته به پر نور خلی په هغه وخت کې دی الته ورته نور خلی خو په سټیګما ته راغی دا پولن ګرین خو د سټیګما نه دی راغستی دا خو د انتر نه راغستی دی ټیک شو نو که د سټیګما ته راغی نو دلته به دا پاتې شي پاتې شي نو پالینیشن به وشي چې پالینیشن وشو نو لاندې به بیا فرټیلایزیشن کېږي او امبریو به جوړېږي او فروټ او دا قصې به کېږي سیلف پالینیشن کې هم کېدی شي په خپل هم کېدی شي هغه یو بل سره کلوز یې رړتاو شو لاندې سټیګما ته ټیک شو موسټلی د کراس پالینیشن اکرز تھرو دس پروسیجر او ضرورت هم د دې موږ سره په کراس پالینیشن کې راځي سیلف پالینیشن خو خیر دی په خپل وشي ټیک شو کراس پالینیشن به ته د دې په مدد سره پوهېږي که نه دغه شانته کې د سیډز په ډسپرسل کې د دا هیلپ کوي څه مطلب تا سره اوویول جوړ شو ټیک شو او یو انسیکټ راغی سټیګما ته هغه اوویول د ویول بل سټیګما ته د یو ځای نه بل ځای ته لاړ نو تخمونه چې دي دا به څه شي ډسپرس شي تا ټول تخمونه په یو ځای واچول د دې خپله فایده ده دغه ټول تخمونه په یو ځای خو نه غټېږي که نه ځکه لاندې د نیوټرنټس او واټر دا چیزونه چې دي دا لیمیټډ دي دا څه دي دا لیمیټډ دي دا به یو یا دوه سیډ استعمال کړي 3 به استعمال کړي بقایا تخمونه چې دي هغه به ضایع شي خو که ته سیډ چې دی ډسپرس وغورځئ ټیک شو نو په مختلفو ځایونو کې به د هغو د واټر او د ایر او د هغې نه علاوه په سایل کې چې کوم نیوټرنټ دی هغه ډیمانډز به پوره شي او تاله به کراپس او دا وغیره دا به څه درکوي ډېر درکوي ټیک شو په فلاورز کې چې تاسو کوم دا پیټلز یې نه جی څنګه د دې د کروموپلاست سره دا تعلق شو چې ډسپرسل اف سیډز هم انسیکټس کوي ټیک شو څنګه چې پالینیشن انسیکټس کوي خو د انسیکټس لپاره اټریکشن چا پرووایډ کا دا دغه پیټلز اف فلاورز پرووایډ کا او پیټلز اف فلاورز کې تاسو سره څه شی دی تاسو سره کروموپلاست پوه شئ څنګه چې پالینیشن کې نو دغه شان کې دا ډسپرسل اف سیډ هم کوي ټیک شو او یا ریپ اند فروټس چې کم شو دا پخې میوې چې دي په دې کې د دې دا رنګ چې دی دا د کروموپلاست د وجې نه دی د دې دا رنګ د کروموپلاست د وجې نه ګلونه هم تاسو پته په مختلف رنګونو کې سره ومي پینک ومي ټیک شو یلو ومي دا د څه د وجې نه دا د کروموپلاست چې په دوی کې دا کروموپلاست دي د دې نه علاوه کوم مختلفې میوې هم زیړ شو ځکه په دې کې کروموپلاست ښه ډیولپ شو ټیک شو الوچې سرې شوې زیړې شوې مڼې زیړې شوې سرې شوې دا ټول رنګونه چې دي ان پلانټ باډي دي آر آل ډیو ټو د پریزنس اف د کروموپلاست پوه شئ په خپل په کوېسچن کلیر شي The last one is the leucoplast. Is the leucoplast. تو وړو کار کوي امنګ چې په هاي سکول کې د جلاس منټ او پاتې شوم کتابونه بسته برابر کړی leucoplast are the colorless plastids دا کوم plastids دي colorless د دې څه سپیسیفیک رنگ تاسو سره نشته د سپیسیفیک رنگ تاسو سره
نشته. ضروري نه ده چې ټول پلاستډز د تاسو سره کلر لري ښا. ما په سٹارټ کې تاسو ته ویلو most plastids are pigmented. Most plastids are pigmented. No leucoplasts have no color. Leucoplasts have no color. The colorless plastids. They are in plant body. They are found in the roots and in certain stems. And their function is the storage of food. دا تاسو سره خوراک سٹور کوي. دا تاسو سره چل کوي خوراک سٹور کوي. او چې کله د خوراک ضرورت راشي نو دوی بیا رو دا خوراک چې دا پلانټ باډي ته اویلیبل کوي. ها څنګه نه د زیلو څه کلري زیړو هغه به چېرته د بل پیګمنټ د وجې نه ضروري نه ده چې اوس د روټ کلر دی نو د هغې دا مطلب شو چې لیکوپلاست دی. په روټس کې نور پیګمنټز هم کیدی شي که نه څنګه ولې نه ښکاري اوبه کلرلیس نه دي اوبه کلرلیس نه دي تا ته ښکاري که نه یو اپیرنس خو ورکوي که نه تعالی یو اپیرنس خو درله درکوي که نه لکه وایټ بالکل وایټ اصل کې په څومره چې بیسک کلرز دي که نه په دې کې دا نه دی دا ایکچولی د ډیرو کلرز مجموعه ده نو ځکه ورته ته سپیسیفیک کلر نشي ویلی. وایټ کلر کله چې کله وواړه رنګونه په ځای ریفلیکټ شي که نه نو دا خو یو خاص کلر خو نه دی که نه خو دغه وواړه راشو او ستا لی اپیرنس دغه وایټ درکړه نو دیټس وای اټ از ناټ ا کلر. داسې بلیک چې دی بلیک هغه هم کلر نه دی که نه هغه هم داسې پنامې ده چې په هغې کې هغه وواړه رنګونه ابزارب شو وواړه رنګونه ابزارب شو. ټیک شوه چې کله لایټ نه وي موږ ته هر څه تور نه ښکاري هر څه تور ښکاري که نه ټیک شو نو دا بلیک کلر شوز د ایبسنس آف لایټ اینڈ د کلرز آف لایټ. جی بالکل کلر در کوي. ټیک شو نو د دې مطلب دا نه شو چې په روټس کې تاسو سره لیکوپلاست دي نو لیوز روټس چې دا به ټول عمره تاسو سره کلرلیس ښکاري. کروموپلاست هم کیدی شي ټیک شو کلوروپلاست هم کیدی شي مختلف رنګونه چې نور پیګمنټس کیدی شي دا چینجیبل دي with the ما په سٹارټ کې ویلیو چې ویرای ډیفرنشلی ان دیئر لایف سایکل. ټیک شو یو فروټ ته فرض کا هغه اول اشاړې چې هغه اول شي بیا رو زیړ شي بیا خو زیړ شي. ټیک شو it depends upon the internal structure of it. The important function of leucoplast is storage of food. We know that the plants prepare their own food to photosynthesis, but this food is more than its needs. د دې د ضرورت نه ده سیوای نو چې کوم سیوا خوراک راشي نو هغه بوټی د سټور کې ځان ته د څه دپاره ځکه سبا خزان راتلی شي پاڼې چې دی هغه ریجیدی شي کلوروپلاست به بیا نه وي بیا به فوټوسینتھسس نه کېږي نو په دغه ټایم کې پلانټس چې دی دا سټور فوډ استعمالوي او خپل لایف چې دی هغه یا لایف سایکل چې دی هغه جاري ساتي. پوه شوې پې